د کمیټۍ مرګرو السلام علیکم. السلام. زمون د ډېر وخت نه دا رول روان دی او د دې لپاره حکومت څه قسم لا غم نه کوي. دا زمونږ د کمیټۍ کسان راغلي دي او موږ په خپل لاس باندې چې دی دا بیچې تختو اغوستي دي او دا کړیه ورو دا رول زمون ختم دی. په دې باندې پیسې هم راوتي دي خو د هغې اړو څه پته ونه لګېدا هغه لاړې ختمې شوې او نور حکومت زمونږ څه تاوان نه کوي. موږ په خپل لګیا یو او کار کوو. دا بیلچې وو نو دا پخوا زمونږ مشرانو به هم دا چل کو د والي صاحب په وخت کې هغه قصه اوس موږ ته هم د غاړې شي چې په حکومت کې دنده ناست یو او زمونږ څه قسم لا دغه نشتي تپوس نشتي. زمونږ خپل حکومت ته دا اپیل کوو چې یاره زمونږ دې غور وشي او زمونږ د دې روډ دا حالات ډېر خراب دی په دې دې غور وشي. تاسو په کې نور څوک څه ویل غواړئ؟ زمونږ د ایم پی ایګانې مینېګان چې دي هغو مطالبه کول غواړي که نه. زمونږ ټوله موده چې دی نو ووټونه واخلي او بیا په اسمبلو کې خپلې مزې وړاوئ. بیا هم د ووټ وخت راروان دی او بیا ووټونه له به راځي خو لکه نور تپوس نشته دی چې یاره د عوام ته څه تکلیف دی دوی ته څه مطلب دی چې څه مسله ده. زمونږ د روډ دا حل دی د هسپتال نشته دی نور قصه ده چې په دې چې مونږ مریض روان شي او بنیر دره شي نو هغه په لارې باندې ختمي. بس صرف دا د شنګلال خدمت کمیټې د کارکونانو صرف خپل جذبه ده خپل جذبه ده په هغې باندې ده او هغې چې د اوبو پیپر کې بس په هغې باندې سړی وغولوي دا کار وکړي. صحیح شکریه.